سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو په سریلانکا کې د افغان لوبډلې د ماتو لړۍ دوام لري شپږم لوبه و چې سر په سر بیا شوه مخکې له دې چې باس لاړه شم یادوم چې د دې خپرونې مالي ملاتړ کوونکي دي واما ګروپ آف کمپنیز او عبدالغفور د درملو عمده پلورنځي خپرونه کې راسره سمزور صاحب او جلال صاحب دې دواړه غږو جلال صاحب پیل به راته وکړئ څوک دی قصوروار د دغه ماتو مسلسل ماتې کله به لوبه ګټو مننه نصرت صاحب سلامونه تا ته او سمسور صاحب ته او ټولو لیدونکو ته د ماتې قصوروار خو څوک سي د لامل د فکر کومه تر ډېره پورې د ماتو لامل کپټان ته یعنی ابراهیم د ما مطلب نه و راشد خان سي څوک دغه سلیکشن کې ډېر لاس لري او د خپل د سلیکشن کمیټې سي دغه لوبغاړي په اساس ټاکي او بل له دې سره چې کوم هلته دی کوچینګ سټاف د زیدی غوی د فیصل لو ته زه حیران یم چې ته دغه سی یو یولس کسیز لوبډله ته څنګه ټاکې د افغانستان په دغه سیریز کې سو مونږ وګورو دا ټول شپږ لوبي چې مونږ بایللې دي اکثرا د بیټینګ په للا سره بایللې دي بیا هم دای لا اتو بالینګ آپشن سره زی دی په ځای چې خپل بیټینګ کوي کې بیټسمنان اضافه کې دی لزان سره د یو یولس کسیز لوبډله ټاکې ساتل شپږو د پراول یو ټي 20 میچ کې موږ سره اته بالینګ آپشن وي نو موږ سره وو بالینګ آپشن وي نو دا د سلیکشن سي تر اوسه یو نه سي تر اوسه تا د لوبډل کمبینیشن یو لس کسي ز لوبډل سي سي یو نه ټاکي ته خو لوبډل لو بنه شي ګټلې ته چې کنډیشن سم ونه ګوري دغه مطابق لوبډل و نه ټاکي یعنی دا خو د لوب نه مخ کې دا کارونه به تو کې چې دا کار سم ونه کې نو بیا خو په لوب کې موجود دغه د کار خبره ده چې هغه څنګه چې تو غواړي کوم پلان سي تا دا نه تطبیقول شي او نه لوب ګټلې شي نو د لوب د ماتو ډېر دغه هغه همدغه کسان چې چارسي دا لوب ډله تا کړی همدغه لوبغاړو باندې بیا بیا باور کوي مونږ ګورو چې هزار زازه لتیر 2023م رئیس یو اف 50 والی د څوم نو لوبو کې چانس ورکول کیږي بیا په دې ناکام او پلیرانو باندې باور کیږي بیا چانس ورکول کیږي نو بیا هم همدغه سي نتیجه تر لاسه کوو سمسور صاحب لوبډله رښتیا هم د عمر خرابه ده څنګه چې لوبي کوي مینټلی زیاتره لوبغاړي ژوبل نه دي که تر څنګه دا هم ورسره یو ځای کړه چې د لوبډلې دننه کومه کیسه نه ده روانه چې لوبغاړي هغه شان ته چې په کار د لوبه نه کوي سلام نصر صاحب ته د جلال صاحب ته او د کرکټ ټولو لیدونکو ته دننه لکه څوک خبر نه يم خو د غنن چې کوم کسونه د کرکټ بورډ په پاړه نشر شوی کته سو غد لوبغاړو باډي لانګویج وګوري نو اصلا دوی هلته داسې نه دي ناس چې دوی کوم پلان لري چې یو سات دوه سات وروسته به دوی لوبه لري فکر کیږي هغه ډیرو ملګرو دا ویل دي لکه د ریاضي کلاس چې وي هغه م آخري سات وي که نه هغه آخري سات کې هسې امر څه بوج وي په مکتب کې او بیا چې کله د ریاضي درس ته شروع وي نو هغسې ورته خواشینی او خواسستي ناست دي چې سړی ورته حق حیران شي کله چې هغه مرستیال روزونکي رئیس احمد زیاد دوی ته پلاننګ بیانوي نو داسې عجب هغه انداز کې ناست دي نو له هغې څخه په کتو سړی ویلی شي چې دوی اصلا پلان نه لري چې دغه لوبه بم کوي ګټي به که نه هغې د څه پلان لري که نه یې لري نصرت صاحب واقعیت دا دی چې سړی خواشینه شي تا خو یې شپږم په سریلانکا کې وبایللې خو له دې وړاندې مو درې په هند کې بایللې وې چې نهه شوې یوه مو امارات ته بایللې ولس نو ته چې په دولسو دیارلسو لوبو کې لس بایلې دا خو واقعیت د خواشینۍ ځای دی افغان لوبډله چې وه په شل ورځو فارمټ کې بهترینه لوبډله ګڼل کېده وو کلونه وړاندې غټې غټې لوبډلې چیلنج کولې او هغوی سره یې ښه فایټ کو مګم اوس که تاسو وګورئ له سریلانکا څخه په دغه سې وضعیت کې ده یو سټیټ ما کتلو له 2022 کال راهیسې چې هغه د ایرلینډ سفر افغانستان لرلو او محمد نبی کپتان شو له هغې راوروسته په 22 لوبو کې فکر کوم اتلس دي که څو افغانستان بایللی نو واقعیت د خواشینۍ زیاد دی د شل ورځو فارمټ لوبډله مو ډېره زیاته ژوبله ده اگر چې مخکې جلال صاحب وویل چې موږ پراپر بیټسمنان نه داخلو وو اته آپشن وي کله سره خو که موږ دغه د هغه جوړښت وګورو دغه د 16 کسه لوبډله چې اعلان شوې ده که دغه سړی وګوري په دغه کې داسې څوک نشته چې پراپر بیټسمنان پکې وي خو یوازې ساق پاتې وو نور نو ټول په کې لوبېږي فرید مالک هم بالر دی شرف الدین هم آل راونډر حسابېږي دغه راز نور څوک چې ورسره دي نو یوازې ساق پاتې وو نور خو دغه لوبډله هم داسې ده بلې خوانه که دغه لوبه کې وګورو تاسو نجیب زدران وګورئ چې یو سړی اوټ آف فارم واوسېږي
او دومره باور پرې نه لري چې هغه په یو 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 پراپر بیټسمن دی، هغه په میډل کې راخته کیږي. هغه به همیش ویل چې زه په میډل کې باید ماته مخې ته موقع راشي، ولې نن سبا وضعیت دومره خراب دی چې ته د آل راونډران نو وروسته راخته کوي په اتم اووم پوزیشن باندې. نو د دې مطلب د دې لوبېدو څه دی؟ دغه راز ګوربز تاسو وګورئ چې مسلسل اوټ اف فارم دی، او بیا هم داسې شاټونو باندې ټرای کوي چې ته فکر کوې چې دا په هغه هارد فارم کې دی او هر بالې په بیټ باندې ډېر مکمل راځي. واقعیت دا د خواشینۍ ځای دی. دوهمره لوبې بایلل حتما سړی خفه کوي. کله کله موږ ټوکې کوو، دومره زیات د خواشینۍ اظهار نه کوو چې زه خو کله چې لوبې دومره ډېرې شي بایلنې ډېره سخته ده. او واقعیت دا دی چې ټول مینهوال خواشینی کړي، هغوی که ظاهرا د خوشحالۍ یا غم کوي، ټوکی کوي، یا وایي زه په کیسه کې نه یم، یا دا وایي چې ما سره مهمه نه ده، دا هر څه هېڅ شی هم نشته، حتما خفه کیږي ورباندې. او دومره ډېرې ماتو ته باید بالاخره پایټکه کېښودل شي. جلال صاحب، داسې کوم پلان شته چې اوس دغه راتلونکي کومه لوبه چې ده د دې لپاره یو صحیح پلان برابر شي او لوبغاړي سره متحد شي او دغه لوبه وګټي، که نه د لوبغاړو نه وار پار خطا دی؟ داسې خبرونه هم موږ ته رسېدلي دي چې روزونکي هم ورسره نشته دی. وضعیت په دغسې یو حالت کې دی، مخکې به څه کیږي؟ نصرت صاحب، که راتلونکي پلان ته وګورم، همېش موږ همدغه کړي چې سیریز وبایلو، بیا په وروستۍ لوبه کې یعنې هغه لوبغاړي شي په کومه باندې تر ټولو زیات انتقاد کېږي، هماغه ته چانس ورکول کېږي. نو راتلونکي لوبې لپاره به هم ماته داسې ښکاري چې پلان به همدا وي. په راتلونکي لوبه کې به یو ځل بیا فرید ملک لوبېږي او شرف الدین اشرف به لوبېږي، دوی ته به چانس ورکول کېږي. اسحاق رحیمي به یو ځل بیا بېرته له لوبې نه بغیر افغانستان ته راستنېږي. دلته یعنی پلان شتون نه لري. تېره برنامه کې موږ په بینچ سټرینت باندې خبره وکړه چې بینچ سټرینت خو هلته ته قوي کولی شي چې تاغه لوبغاړو ته چانس ورکړي. موږ په یو ورځنیو کې لوبو کې ګورو چې ریاض احسن له تېرو دریو کلو له لوبډلې سره ګرځي، په دریو کلو کې غوته درې لوبو کې چانس ورکول شوی دی. اسحاق رحیمي هم دغسې دی. نو دغو لوبغاړو ته چې ته په دغه وخت کې چانس ورنه کړې، چې دا لوبغاړي راجوړه کړي، بیا سبا په فیسبوک کې که د نجیب ځدران مینهوال دی هغه چیغې واخیستي دې ځای ناسته یې نشته، که د حضرت ځاځي وال ناست یې هغه چیغې واخیستي موږ سره بل اوپنر نشته. نو دغو لوبغاړو ته چې چانس ورنه کړي، داسې خو لوبډله نه جوړېږي. بل کرکټ بورډ ما وویل تېره خپرونه کې، مو ویل چې دی نه دي نړیوال جام لپاره کوم پلان لري، نه د راتلونکو لوبو لپاره دغسې کوم پلان لري، بس صرف هغه خپل ملګري سره راټول کړي، لوبې وکړي، غوڼه وروسته بیا په هغه شپه باندې ټیکټونه وکړي، لیګو ته خوشي نه. لوبغاړي په دې کې دومره په فکر کې دي، صحیح ده، څوک راسي په سوشل میډیا کې سټوریانې ورکړي او خپل دغلته وکړي چې موږ رښتیا هم خفه یو. خو ښکاري داسې نه، کرکټ بورډ هم داسې کوم پلان نه لري، نه نړیوال جام ته داسې پلان لري، نه راتلونکي لوبو ته داسې پلان لري. نو فکر نه کوم چې که په یو دوه لوبغاړو باندې چې راته غیر چینجز پکې راولو، څنګه چې سمسور صاحب وویل چې دا لوبډله له اوله د شپاړس کسي سکواډ داسې ټاکل شوی دی چې په هغه کې هغه توازن موجود نه ده. نو هغه چې هر څومره سره قطه او پورته کې یو وباسي او بل رانین وباسي، په هغه باندې دا لوبډله نه جوړېږي تر هغو چې ته سم پلان ورته ونه کړې. ته ډومیسټک وګوره، په ډومیسټک کې سیتا هر لوبغاړی هغه لوبغاړی که پرفارمنس کړی راوړه هغه ته چانس ورکړه. او دغه لوبغاړی چې نن سبا په هغه بیکاره لیګو کې دوی ته هلته چانس نه ورکول کېږي. تاسې ګورئ نجیب ځدراني هلته په دغه لیګ کې ډراپ کول، د رحمان الله ګربز ولیدل چې موږ د اماراتو په لیګ کې هلته فلاپ وو، په یو میچ کې 50 والو نور په ټول لیګ کې هغه فلاپ وو. نو دغسې هغه د اوټ اف فارم پلیران بېرته په لوبو کې او په لوبډله کې فارم کې نه راځي، دی باید کېنول شي، غټ فارمټ پرې وکول شي، خپلو غلطیانو ته متوجه شي، هغه نه وروسته دی فارم ته راځي. خو افغانستان کې مشکل دا ده چې موږ دوی ته په لوبو کې بېرته کوشش کوو چې نورې لوبې ورکړو، په لوبو کې فارم ته راولو شي، دا شی کار نه ورکوي. سمسور صاحب، یوه بله شل ورځې لوبه پاتې ده، له هغې وروسته بیا له یوې نسبتا کمزور لوبډلې سره موږ لوبې لرو، په کار نه ده چې همدغلته تصمیم ونیول شي په راتلونکي لوبه کې؟ که هر څوک ولوبې ده، هر چا کې دا څه و چې دا د راتلونکي نړیوال جام لپاره او راتلونکو لوبو لپاره موږ ته مهم دی، ورد کې چانس که څوک نه وي، حضرت زادې، ګلبدین، کریم جنت، شرف الدین، ځینې نور نمونه، فرید ملک، وروستۍ لوبه دې شي، د اماراتو خلاف د ځوانانو ته چانس ورکړي، په کار نه ده چې دغسې یو څه وشي؟ نصرت صاحب، دا خو کلونه کېږي چې موږ په دغسې موضوعاتو باندې خبرې کوو. خیر، زمونږ خبرې او زمونږ غوښتنې دا د کرکټ بورډ د غوښتنو او پریکړو سره ډېر زیات توپیر لري. هغوی بیا دا برعکس دغه کوي، هغوی وایي چې نه،
دغه نور لوبغاړي چې موږ به ویلي وای ولا وب پکاو د دوی د اخرین وخت شي نور دی زیبه او هغه خو دایمي لوبغاړي دی هغه خو پرمننت دی په سکواډ کې هغه لري کېدل مشکله دي. زما په نظر په درې مشل ورځې لوبه کې کوشش دا وشي هغه لوبغاړو ته چې موقع نه ده ورکړل شوی لکه وفادار او دغه راز اسحاق رحیمي مې هدف دی، دوی ته باید حتمي موقع ورکړل شي ځکه دوی نور د ماغه د پاره څنل لري د بایلنې د پاره چې نور به یو بل لوبه به موبایل شي شپږ دی بایللی و مان په سیو بایل نور پکې چپاتې نه دي، نو هغوی ته باید موقع ورکړل شي. نوین منګو تاسو ګورو چې مسلسل یوازې هم د شلوریزو ته ځان وزګار کړي، په هغه کې هم نه ډیت سپیشلیست شو نه نه په سر کې هغه شو مهیز شي هم ترې نه جوړ نه شو. غوره دا ده چې په یو بل بالر باندې کار وشي چې هم په شلوریزو کې په درد وخوري، هم بله ورځ په یو ورځنیو کې په درد وخوري، دا له اسمانه رانازل شي راشي ما په ډیت کې شلو پنځه ویشت ورکوي او په سر کې هم ورکوي، داسې خاص هغه پکې نشته. نو غوره دا ده چې په یو خاص او یو بل اپشنونو باندې کار وشي چې دا دار فارمټ دپاره جوړ شي، نه دا چې یوازې دا شلوریز ته راځي. دا یوه مثلا حساب ته د موقع ورکړل شي. ایرلند سره چې سیریز دی په اماراتو کې دی هلته د کوشش دا وشي چې په دغه البته فارمټونو ته په کتو دي تصامیم ونیول شي، حتما د بعضو ځوانو لوبغاړو ته موقع ورکړل شي. خو دا زموږ او ستاسو غوښتنې دي عمل کې چې کرکټ بورډ څه کوي دا نو به وروسته کتل کېږي. زه یوه بلې خبرې ته اشاره کول غواړم نصرت صاحب، چې ما مخکې انتقادونه دا و چې اسدالله دی او د لوبډله خرابه ټاکلې او دا دغه اوسنی حالات خو نوي سلیکشن ټاکلې فاصله کیسه دا ده چې موږ او تاسو بار بار په خبره کړې ده چې دغه غوراوی چې دی دا د شلوریزو فارمټ چې دی دا راشد کوي، نو په دغه وجه باندې دغه حالات دغه خراب دي. نو بلې خوانه سړی وګوري خو سریلانکا کې هم ټولې لوبې وبایللې، نو وضعیت دغسې ګډوډ دی او لوبډله داسې بیخي لوېدلې حالات کې ده. له دې څخه راپورته کېدو ته تر ټولو مهمه دا ده چې دغه وروستۍ ښځه لوبه هم خلاصه شي، اجل ټکټونه وکړي او امارات ته لاړ شي، ولته د ایرلینډ لپاره د ایرلینډ سره د لوبو لپاره هغه ونیول شي، ترتیبات ونیول شي. جلال صاحب او سمسور صاحب ډېره زیاته مننه. مننه نصرت صاحب، خوشاله اوسئ. درنو لیدونکو، د افغانستان شپږمه لوبه هم په سریلانکا کې وچې ماتې خوړله، یوه بله شل ورځه لوبه هم پاتې ده، له هغې وروسته به بیا افغان لوبډله لکه څنګه چې سمسور صاحب یاده کړه اماراتو ته ځي او هلته به له ایرلینډ سره لوبې کوي. ماتې دي، مسلسل ماتې دي. کله چې دغه سیریز پای ته ورسیږي زموږ نورې خپرونې به هم وي، په دغه سیریز باندې به موږ غږیږو، بحثونه به کوو. اوس ته تاسې اجازه اخلو، ښه شپه ولرئ.